أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو کتونکو، زم سید شعب الدین او استاد سره د فیسبوک په لارې باندې یو ځل بیا مخامخ یم. کتونکو، څنګه چې تاسو ته پته راه، تقریبا زانه په دې ټایم باندې د فیسبوک په لارې باندې ستاسو سره مخامخ کیږم، او چې کم د کورونا وایرس په حواله سره کم ډیټیلز دي، کم تفصیلات دي، چې هغه ستاسو سره شریک کم. چې په سوات کې څومره کیسونه راغلل، څومره کسان صحتیاب شو، او نور چې کم نن بریفینګ شوی دی د انتظامی لړخه، د هغې په حواله سره به هم خبرې کوو. د ملکنډ ډیویژن کې څه صورت حال دی، د ټولو ضلعو کې د هغې په حواله سره به هم ستاسو سره چې کم تفصیلات زما سره دي، هغه به ستاسو سره شریکوم. کتونکو، تاسو ته معلومه ده چې د الله تعالی لاکھ لاکھ شکر دی چې زمونږ ملک پاکستان کې د خلکو دعاګانې دي، د مشرانو دعاګانې دي، د زنانو روجې نیول دي، چې د هغې په وجه باندې دلته هغه د کرونا وایرس هغه نقصانات نشته کم چې د دنیا په نور ملکونو کې دي. د الله لاکھ لاکھ شکر دی چې ډېر کم کیسونه دي، او ډېر کم دلته کې مرګونه پای کې شوي دي. د سوات په حواله سره چې کوم نن تازه ترین رپورټ دی، نو هغه دا دی چې په تیرو څلوېښتو ګنټو کې اووه کیسونه نور هغه پازیټیو راغلي دي، یعنی په اووه کسانو کې د کرونا وایرس تصدیق شوی دی. هغه دغه کسانو تعلق چې کوم اووه کسان دي، د دغې کسانو چې کوم تعلق دی نه هغې کې، زه تاسو ته دغه ډیټیل وایم چې دغه کسان د کوم کم ځای دي. دغې کسانو کې د دوو تعلق د خواځخیلي سره دی، د دوو کسانو تعلق زموږ د لنډی کس پینګوره سره دی، د دوو تعلق د کوکاری سره دی، او د یو مریض تعلق هغه په مټه کې هغه یو کیس مثبت راغلی دی. د اووه کیسونه او د دغې اووه سره د سوات کې چې کومه شمېره ده د کرونا وایرس چې کوم تفصیلات مخې ته راغلي دي، نو هغه تعداد 113 ته رسېدلی دی. پرون دا تعداد 106 و، او نن دغه تعداد هغه 113 ته رسېدلی دی. 114 کسان داسې دي چې په سوات کې هغې ته د کرونا وایرس تصدیق شوی دی. او دغې سره سره که موږ وګورو، نو اووه کسان داسې دي چې هغه د سیدو شریف هسپتال دغه شان په کورونو کې، او نور چې کوم زموږ هسپتالونه دي پای کې اووه کسان هغه صحتیاب شوي دي، پای کې دوه کسان د سیدو شریف هسپتال هم دي. هغې اووه کسان هغې کورونو ته لیږل شوي دي چې کم تر اوسه پورې صحتیاب کسان دي. په دې 113 کې نو د دغې 113 کسانو کې 36 کسان داسې دي چې هغې د الله صحت ورکړی دی، او هغه کورونو ته واپس تللي دي. 11 کسان هغه په حق رسېدلي دي، او اوس د سوات سیدو شریف او یا د خواو شانور هسپتالونه چې دي، نو په هغې کې که موږ وګورو، نو 66 کسان هغه دا وخت په هسپتالونو کې زیر علاج دي، یا په کورونو کې هغه قرنطینه کې دي، او هغې کیسونه پازیټیو دي. خو هغه مسلسل د هغې سره د محکمې صحت ټیمان په رابطه کې دي. 482 کیسونه هغه نیګیټیو راغلي دي په سوات کې تر دې دمه، او ټوټل شمېره د شکمنو کیسونو چې وا هغه 757 وه. پای کې 482 نیګیټیو راغلي دي. 162 کیسونه داسې دي چې د هغې ریزلټ لا پاتې دی. رحیم الله د مټې نه سلام کوي، وعلیکم سلام. او بیا ته پوس کوي چې په مټه کې د کوم ځای، نو مټه ویل شوی ده، پراپر ځای راته لا نه دی معلوم، هغه به زه ستاسو سره بیا شریک کړم. اکبر خان ته پوس کوي چې وبا په تیزۍ سره خوریږي او تعداد زیاتیږي، دا به څه کیږي؟ اکبر خان وروره، په منګوره ښار کې وګوره، په نور علاقو کې وګوره، خلک د بې احتیاطۍ نه کار اخلي. کم ایس او پیز چې د حکومت لاړخه، د ډاکټرانو لاړخه، د ماهرینو لاړخه هغه ویل کیږي، او د خلکو ته بار بار دا هدایت کیږي چې تاسو حفاظتي چې کم
تدابیر دی هغه اختیار کړي. اکبر خان خبره کوي چې زمرد کان څه صورت حال دی. زمرد کان تازه ترین صورت حال لري چې دغلته په تقریبا 54 کورونه هغه کورنټاین شوی دی او د شپیتو کسانو نمونه اغسته شوی دی. هغه ټیسټ د پاره ان ایچ اسلام آباد ته لیږل شوی دی چې دا غي ټیسټونه راشي بیا به نور پته لګي. خو 54 کورونه داسې دي چې هغه په دغه یو کوسه چې په کم کوسه کې مرګونه شوي دي او یو بله کوسه خوښه چې څومره شکمن خلکو نو تقریبا دغه شپیته شمیره جوړیږي او دغه شپیته کسان چې دي نو هغه د هغې هغه ټیسټونه هغه ان ایچ اسلام آباد ته لیږل شوي دي. د هغې سبا بل سبا کې به د هغې ټیسټونه راشي پته به ولګي چې دا دغه څه صورت حال دی. الله دې کی چې دغه نیگیټیو راشي او الله اغیله صحت ورکړي. د دې نه علاوه کتونکو دنګرام کې څه کیسونه راغلي وو. هغه دنګرام هغه څومره کیسونه چې وو هغه ټول نیگیټیو راغلي دي او د دنګرام علاقه هغه ډی سیل شوې ده یعنی د هغې قرنطینه ختم شوې ده. دغه شان د شنګرتال بیها علاقه وه هغه هم ډی سیل شوې ده. هلته هم کیسونه نیگیټیو راغلي دي نو د هغې نه وروستو شنګرتال بیها علاقه چې ده هغه هم ډی سیل کړې ده. هلته کې هم قرنطینه ختمه شوې ده. اکبر خان دعا کوي او وایي چې مونږ خپل خیال ساتئ. ډېره مننه. الله دې خاد او آباد لره. الله دې په مونږ ټولو باندې خپل رحم وکړي او الله دې مونږ په خپل حفاظت کې وساتي. کتونکو د ټولو نه چې کومه خطرناکه خبره ده نو هغه دا ده چې د چیل بشیګرام کوم چې د مدین علاقه ده هلته کې 11 پازیټیو کیسونه راغلي دي. نو د هغې نه وروستو هغه ټوله علاقه هغه سیل کړې شوې ده، قرنطینه شوې ده او خلکو نمونې هم اخیستې شوې دي. یو بله ښه خبره دا ده چې په نواز شریف کډنی هسپتال کې چیف ټیکنیشین د هغه کیس پازیټیو راغلی و. خو د هسپتال چې څومره کسان دي نو هغه د هغې ټولو کیسونه نیگیټیو راغلي دي. دا هم یو ښه خبر دی. ارمان عبدالله بره بانډۍ کې سشتا بره بانډۍ تر اوسه پورې څه کیس مخې ته نه دی راغلی. نو خلکو لا پکار دي چې احتیاط وکړي او هغه کسان چې هغه شکمن مریضان دي نه چې هغې نه ځان وساتي او د خپل چې کوم ایس او پیز دي د حکومت په هغې باندې عمل درآمد وشي نو ډېره ښه خبره وي چې کیسونه په دغه علاقو کې رانه شي. نو بحرین ما تاسو ته ووي هغه ډی سیل شو. بها اغل او دغه علاقې چې برتانه چوپریال هغه هم ډی سیل شوي دي. دغه شان دنګرام علاقه هغه هم ډی سیل شوي ده. هلته کې دغه نور کیسونه نه دي راغلي. غالیګي یونین کونسل کې کیسونه راغلي نو هغه هم ډی سیل شوي ده. دغه علاقه او هغه قرنطینه هم ختم شوي ده. اوس دا وخت په بینګوره کې د زمرد کان محله هغه قرنطینه ده. پای کې 54 کورونه داسې دي چې هغه خلک په کورونو کې قرنطینه کړی شوي دي. هغه کورنټاین کړي دي چې تاسو به بهر نه راوځئ او هغې ته راشن وغیرہ او ډاکټران چې دي نو هغه بار بار چې دي هغې سره په رابطه کې دي. او کم پازیټیو کیسونو مریضان چې وو نو هغه په سیدو شریف هسپتال کې دي. سیدو شریف هسپتال کې دا وخت تقریبا 14 داسې مریضان دي چې هغه په سیدو شریف هسپتال کې داخل دي. کتونکو د دې نه علاوه نن چې کم ډیپټي کمشنر سوات بریفینګ کړی دی نو د هغې تر مخه زه تاسو ته څه تفصیلات درکول غواړم. د روژې دپاره یو شډول اناؤنس شوی دی. هغه جاری شوی دی چې روژه کې به دوکانونه څه ټایم نه څه ټایم پورې کولاوي، کم کم دوکانونه به کولاوي. د هغې په حق لاس تاسو سره معلومات شریکول غواړم. روژې د اولې ورځې نه چې کم نن نوټیفیکیشن جاری شوی دی نو د هغې مطابق چې کم دوکانونه نن سبا کولاو دي هغه دوکانونه به په روژه کې د سحر 9 بجو نه والا د ماسپخین د 2:30 بجو پورې کولاوي او بیا به بندولی کیږي. د پیو دوکان، تندور او میډیکل سٹور دا به شپه ورځ کولاوي یعنی په هغې باندې به څه قسمه پابندي نه وي. خو هغې ته دغه هدایت شوي دي چې ګڼه به نه جوړوئ او لرې لرې به خلک ودروئ، د ماسک او د ګلوز استعمال به کوئ. د دې نه علاوه
چې کم هیر ډریسر دکانونه دي یا د کپڑے دکانونه دي یا د پیزارونو دکانونه دي یا کاسمیټکس دي یا د دین علاوه هوټلز دي یا پبلک ترانسپورت ته ناغا د صوبائی حکومت د نوی نوټیفیکیشن پورې وا بند وی هغه بل کچینه مارکیټ ته کنور سیټی سنټر دے یا دغه شانتی کنور کم دکانونه دي ناغا با تا حکم سانی بند وی تر سو پورې چې د صوبائی حکومت نوټیفیکیشن نه راغله نو دغه دکانونه وا د دویم حکم پورې بند وی دغه دکانونه وا نه کولاولې کیږي د دین علاوه پبلک ترانسپورت به هم بند وی او کم دکانونه چې کولاو وی نو دغه دکانونه چې دي هغه به د سهار د 9 بجو نه والا او د 2:30 بجو پورې هغه به کولاو بیا بندول کیږي. شریار خان یوسفزی تپوس کوي چې تراوی په سکی دا دغه خبره ما تاسو ته کولا پرون د کمشنر ملاکن ډیویژن ریاض خان محسود په مشرۍ کې د سواد د علماو یو غونډه شوې چې پای کې ډیپټی کمشنر سواد ثاقب رضا اسلم هم موجود و او د هغې نه وروسته بیا یو پریس ریلیز جاری شو په هغې کې کمشنر ملاکن ډیویژن ریاض خان محسود هغې علما کرامو ته دا یو ریکوست کړی و چې یو خو به دای چې تاسو به چې کله مونځ کیږي د جمعې مونځ کیږي یا تراوی کیږي نو په هغې کې به تاسو د سوشل ډیسټینسینګ خیال ساتئ. مطلب داره چې یو کس ودری کی نداغه په منس کې با دونه فاصله وی چې بل کس یو دوه کسانو ځای پای کې خالی وی ادا شانتي په جمعات کې با قالین یا کارپټ نه وی هغه با بالکل فرش وی او د دین علاوه با په دغه جمعات کې د کلورین سپری هم بار بار کیږي چې اسې نو دغه جمعاتونو کې داسې یو کس چې هغه بیمار وی او اگر اغلی وی او دغه جراسیم خور شي دغه نه ډیر لوی زیان ورسی نو دغه علما کرام ته هم دغه درخواست شوی ده. خا د دین علاوه بل چې نن کوم حکم نامه جاری شوی ده نو چونکې کم چې مشران کسان دی واغه معمولی بیماران وی نو هغه ته دغه بیماری ډیر زیات نقصان رسی نو دغه په اړه باندې دا حکم نامه جاری شوی ده چې د 50 سال نه د چا عمر سیوای نو په کار داره چې هغه تراوی کورو کې هغه مونږ کورو کې هغه د جمعهتونو ته نزي ځکه چې هغه ته ډیر زیات خطرې د دغه بیماری د لګیدو د وجنه کتون کو د دین علاوه کزو هم چې په ملکن ډیویژن کې دا وخت سسورت حال لے نو دا غي په والا سره هم دا استاسو سره ډیټیل شریکوم چې دا وخت په ملکن ډیویژن کې څه صورتحال دی د کرونا وایرس کم کې چې زموږ دلته کې نه ځلې دي د سوات ډیټیل ما تاسو سره شریک کو چې د سوات چې ټولو نه غټه ضلعه ده نو په دې سوات کې تر دې دمه 757 شکمن کی سونه راغلی دي 113 کسانو کې د کرونا وایرس تصدیق شوی دی په دغه 113 کسانو کې 10 کسان داسې دي چې هغه د بهر نه راغلی دي سفر یې کړی راغلی هغې ته وایرس شوی او 103 کسان داسې دي چې لوکل دي 36 کسان هغه صحتیاب شوي دي 11 کسان په حق رسېدلي او 68 کسان هغه په کورونا هسپتالونو کې زیر علاج دي د 482 کسانو ټیسټونه نیگیټیو راغلی دی او 162 کیسونه داسې دي چې دا غیر ریزلټ لا دا غیر انتظار دی. کتونکو موږ اوس راځو شنګلې ته د ضلع شنګله کې چې کم د کمشنر ملاکن ډیویژن د دفتر نه کم ډیټیل زموږ سره شریک شوی دي نو په هغې کې چې په ضلع شنګله کې د تر دې دمه چې کم شکمن کیسونه دي هغه 202 دي په 202 کې 160 کسان هغه نیگیټیو راغلي دي 24 کسانو کې 24 کسانو کې د کورونا وایرس تصدیق شوی دی 15 کسان صحتیاب شوی دي او 18 کسانو ریزلټ باقی دی او یو کس هغه په حق رسیدلی دی. دا شنګلې ډیټیل
په بونیر کې تر دې دمه 384 درې سوه او څلور اتیا شکمن کیسونه راغلي دي، 283 کیسونه، 203 اتیا هغه نیگیټیو راغلي دي، 76 کسان هغه پای کې د کرونا وایرس تصدیق شوی دی، 31 کسان صحت یاب شوي دي، د 25 کسانو ریزلټ باقی دی او په بونیر کې دوه کسان په حق رسیدلي دي. د دیر لویر نه چې کومه ډیټا میلاو ده، 273 شکمن کیسونو کې 188 هغه نیگیټیو دي، 32 کسان کنفرم دي، 16 کسان هغه صحت یاب دي، 48 کیسونو ریزلټ پاتې دی او په دیر لویر کې 15 کسان په حق رسیدلي دي. د دیر اپر بر دیر خبره کو، 419 کیسونه شکمن دي، 339 کیسونه هغه نیگیټیو راغلي، 45 کنفرم دي، 26 صحت یاب دي، 15 ریزلټ پاتې دی او په دیر اپر کې تر اوسه پورې یو کس هم د دغه مرض نه نه مړ او څوک صحت یاب دي او څوک لا زیر علاج دي. د ضلع ملکن 260 شکمن کې سنو کې 222 نیگیټیو دي، 27 پکې پازیټیو دي، یو کس پکې اغا صحت یاب شوی دی، 11 ریزلټونه باقی دي او دوه کسان په ملکن کې هم وفات شوی دي. د چترال لویر لاندې چترال کې 53 کیسونه راغلي وو، 29 پکې نیگیټیو راغلي دي، 4 پکې پازیټیو راغلي دي او د 6 کیسونو انتظار دی. په اپر چترال کې 22 کیسونه هغه شکمن راغلي وو، 12 نیگیټیو راغلي دي، یو کس پازیټیو راغلی دی او د 9 انتظار دی. کتونکو کچره موږ وګورو، د باجوړ په باجوړ کې 104 شکمن کې سونه راغلي دي، 15 شپېتا پای کې نیگیټیو دي، 14 پکې پازیټیو دي او 15 پکې صحت یاب شوي دي، د 15 ریزلټ باقی دی، دوه کسان هلته کې جواب حق شوي دي. د ملکن ډیویژن د 9 ضلعو کچره موږ وګورو نو 2430 کې سونه مخې ته راغلي وو، پاغې کې 1775 پازیټیو دي، 329 کسان صحت یاب شوي دي، 329 کسانو پازیټیو راغلي دي، 113 کسان داسې دي چې د هغه صحت یاب شوي دي، 291 کسانو ریزلټ باقی دی او په ټول ملکن ډیویژن کې تر دې دمه 23 کسان هغه جواب حق شوي دي. کتونکو د روژې لپاره به تاسو ته ووایو چې شیډول جاری شوی دی او د دغې شیډول مطابق د منګورې ښار سمیت چې څومره غټ غټ بازارونه دي نو هلته کې هغه دوکانونه چې هغه به کولاوي نو د هغې لپاره دورانیه دا ده چې سهار 9 بجې باندې به کولاویږي، 2:30 بجې باندې به کولاوي بندیږي. خو د دې نه علاوه چې کم دوکانونه یعنی هیر ډریسر دي، د پیزارونو، د کپڑو، د کاسمیټکس یا نور دوکانونه دي چې کم بند دي هغه به بند وي، د هغې لپاره لا څه نوټیفیکیشن نه دی جاری شوی. دا یو څو خبرې وې چې ما ستاسو سره شریکې کړې. روژه را روانه ده، پکار دا ده چې د روژې په دې مبارکې میاشتې راتلو سره سره موږ د هغه خلکو چې هغه کمزوري دي، عجز دي، مستحق دي، هغه په خپل مدد کې یاد وساتو او دعا وکړو چې خدای پاک موږ د دې وبانه په خیر خیریت سره په خپلو قدرتونو سره د دې وبانه مولا نجات راکړي. کتونکو دا یو څو خبرې وې چې ما ستاسو سره شریکول غوښتل. اجازت پر راکړئ. د الله په امان.